وکیلان په رخصتۍ روانېږي خو نږدې نیمایي وزارتونه سرپرستان اداره کوي. د ولسي جرګې دوبنۍ رخصتۍ ته یوازې 20 ورځې پاتې دي، خو د کابینې 11 وزارتونه چې د کابینې نږدې نیمایي برخه جوړوي وزیر نه لري او د سرپرستانو له لورې اداره کیږي. وکیلان حکومت په دې برخه کې پر ناغېړۍ تورنوي او پر وینا یې د سرپرستۍ دوام له امله فساد، قانون ماتونه، وزګارتیا او بیوروکراسي اوج ته رسېدلې ده. پوښتنه دا ده چې حکومت ولې د نویو وزیرانو پر ګمارنه نتوانېږي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې د سرپرستۍ پر دوام باس کو چې پر موضوع به را سره دوه قدرمن میلمانه باسو کې د ولسي جرګې غلی محمد اکبر ستانکزی او د افغانستان د حقوق بهانو د انجمن ویان شیرین خان حبیب ستړي مشه. ستاسو په بس له تاسو سره پیل کوم. ولې حکومت نتوانېږي چې نومان وزیران تاسو در معرفي کړي؟ مننه تاسو ته د کابل نیوز لیدونکو اوریدونکو ته همداسې زموږ ورور ته ټول ته احترامات او نیک هیلې وړاندې کوم. لکه څنګه تاسې په جریان کې س د ملي وحدت حکومت د جوړښت وخت کې حکومت ملي وحدت حکومت منځ ته راغی، نو د دوی هغه چڼې روانې وې. تاسو لیدل چې ډېر وخت یې ونیو، حتی وزیر دفاع ډېر وخت پاتې شو سره په سرپرستۍ کې، ځکه سه دوی د دوه رهبران پرې نه جوړېده. او اوس هم سه هماغه مرسته له اول نه په نظام کې وو یا په حکومت کې وو چې ملي وحدت حکومت جوړ. اوس هم هماغه مرض ده، ځکه سه دوه رهبران تر اوسه پورې په درې کلو کې ونه توانېدل سره یو بل تعامل کړي، او اقل هم د درې کلو کې اوس یو دوه کاله نور مثال پاتې دی، یو نیم کال پاتې د دوی د دورې. بیا هم تر اوسه پورې دوی په یو مامور باندې سره جنجالي، نو د دوی د جنجالو علت داسې دوی تر اوسه پورې نه دي توانېدلي توافق بودوندې نه ده کړی. سه دوی موږ ولسي جرګې ته وزیران را معرفي کړي، که نه موږ په افغانستان کې ماشاءالله ښه ظرفیتونه لرو، ښه کدرونه لرو، خو متاسفانه هغه کدرونه یا هغه کسان دوی معرفي کوي چې هغه دوی سره هغه یا تنظیمي یا نورې اړیکې ولري، هغه دپسې نه ګرځي. سه معیار څه شي ده؟ تاسو ولیدل سه په کمپاین په دورو کې دواړو رهبرانو غږ کوو سه موږ به اهل د کار به اهل د کار ته وسپارو، خو متاسفانه موږ ولیدل سه په ډېرو جیو کې مسلک یو شی او معرفي کړی بل شی ته ده. خو د ملي وحدت حکومت ډبره یې دا داسې ایښې ده، ولسي جرګې د قانون له مخې نه صلاحیت د رئیس جمهور داسې باید رئیس جمهور د 36 مادې مطابق اساسي قانون دوی کولی شي موږ ته وزیرانه معرفي کړي. موږ څورې غږ اوچت کړی ده، تاسو ولیدل د اعتراض په شکل باندې څورې موږ غږ اوچت کړی، باید وزیران موږ ته معرفي کړي. یوازې همدا غږ کافي ده فکر کوي، ځکه چې فکر کېږي شل ورځې وروسته وکیلان په رخصتیو باندې ځي، او کله چې وزیر ته ګورو ممکنه نه ده چې په دې شلو ورځو کې به بیا هم حکومت د غیولس وزیران تکمیل کړي. یعنی دا ځمام سره موږ به د مزمن پر رخصتیو باندې لاړ شو، دوی دغه به موافقت سرونه رسیږي. ګوري اصل ستونزه په دې کې ده چې د دواړو رهبرانو ترمنځ دوی سره په خلمنځ کې جوړښت نه لري، کنه کوم مخص دغه وزیران او هل سول یا له سال به سالایت سول خبه دا وسره دوی معیار دنه ویل ټاکلې سي، د دوی خپل د یاده څوک د یا څوک په خپګي څو خوشحال کیږي. ځوانان کډرونه راوستلې وي، با تجربه کډرونه راوستي تر څو پرې دغه حالت د افغانستان د اوسنی حالت نه وته. یم تاسو دا موای چې فکر نه کوي په دې شل ورځې کې به بیا حکومت وتوانی کې چې وزیران د ماري کې موږ د شل ورځې هڅه کې موږ د مرونه امید سي یو سه موږ د زمي پروسختیان باندې ملار سو. نو وکیلان څه تصمیم لري؟ آیا کابینه بیا هم د سر بسرنوشته پرې دي؟ ګوره قانون کچیرته موږ او تاسو قانون مراحت کو، هر څه قانون کې مشکل حل شوی ده، خو قانون په ځان باندې نه تطبیقو، موږ قانون په نور خلکو تطبیقو. او په افغانستان کې متاسفانه قانون په کسانو باندې څنګه غریب بیچاره د پوغوی باندې تطبیقیږي، په ضرور باندې څوک قانون نشي تطبیقولی. که چېرته قانون تطبیقېدلی او قانون ته احترام کړی، باید رئیس اجرایه او رئیس جمهور دواړو قانون ته احترام کړی وای، او د قانون مطابق د کوم کسان سلبي سلاتسي باید نور کسان، یا کوم وزیران استعفا کړی باید په ځای نور کسان معرفي کړی وای، او زر تر زر لوسی جرګې څخه راځي چې قانون مشروع درو. ګوره دلته څو مشکل موږ لرو په داخپل هغه کې، چې تاوان ضرر د هم خلکو ته رسیږي، افغانانو ته رسیږي. اوس داسې وګورئ څه کار د بودیجې مصرف د انکشافي بودیجې مصرف وګورئ، نو اوس پورې به امکان لري چې تر 300 دونی رسیږي. دا بودیجې مسله ته به موږ سره شو استانګ حساب یعنی د نقصان درته خیمه، نقصان د سرپرستی درته ده خیمه. سیا ویلات دا د بودیجه نه د مصرف سي، ځکه هغه وزیران سه موږ ولسی جرګې نه رد شوي دي، یعنی سلبي سلاتسي تر اوسه پورې هغه نه د سرپرستی په قانون کې جوړیږي نه په نورو اصولو کې جوړیږي. دی غوي
هر امضا هر کار غیر قانونی ده بده چې پړه ورسته تاسو راځم خدا مسله چې تاسو ویل چې کچیر ټول قانون تطبیق کی یا قانون پزان باندې ومني مشکل نه پیخي نه د ولسمشر صلاحيت او دای وظیفه ده چې باید وزیران تاسو ته در معرفي کوي هغه خو قانون نه تطبیق کوي د قانون څخه تیخته کوي د بلګې په توګه د ولسی جرګې وظیفه نظارت د څکړې دی ولسی جرګې ګوري اند د چوکاله سره مسلسه جوړ شوی ده چې اجرایه قوه ده مقننه ده او قضا قوه ده هر څه خپل صلاحیتونه لري اوس تاسو په بیګې سره وکیلان همدغه صلاحیت د سپسور کارت او شین کارت جکی او دوی هغه تصویب کی موږ د سرپرستی قانون تصویب کړی ده چې مخکې په کلونو سرپرست پات کیده هغه تم د دوه میاشتو اضافه وخت نه دور کړی د سرپرستانو لپاره سرپرستان په دوه وخت کې او هغه څوک چې له وزارت څخه لري سي بیرته نسی کولی په وزارت کې سرپرست پات سي خب وضعیت توګه باندې رئیس جمهور یا رئیس اجرا د قانون نقص کړی ده ځکه اوس موږ دوه نوم نه ځکه خو لسی جرګه څوک ویل کړی ده نقص په وړاندې موږ جرګه څه کوي موږ خو اما هغه هر وخت څکړی او چت کړی ده سي قانون د موږ د هرګ نه رکیږي تطبیقیږي نه او هرګي در پخولاندې کوي یعنی وخت چې قانون د هر نه در پخولاندې شي نور خو کوس خلک خو عام خلک خو به احسی در پخولاندې کوي یعنی ما مخکیم دا خبر ذکر کړل اوس د مقنی قوی نور صلات له دنه اضافه نه لري ساغلار شي توپک پسې راوخلي او دوی په زور له وزارتونه بسي اوس وګوره ډیر وزیران دي له سال به صلات سي د لوزیکو څخه بس اوس پورې دغه شپږو میاشتې دوی وظیفه اجرا کوي سو د قانون مخې دوی هر امضا هر اجرات غیر قانوني دي ځکه مشروعیت دوی نه لري خو بیا هم رئیس جمهور یو هغه کې پکې د یو هغه ورکړې د سیا ورکړې د محکمې ته او د موګه محکمه سیاسي غلزان سره ساتلې ده سو ته دغه په څوک لورسته بغا تصویبې زوم د دوی د دوه کال د برابر تیر سي او د سرپرستی حالات په 15 رقم باندې رواني خو متضرر تر نه د موګه ملت د موګه ولس کیږي ځکه متضرر کیږي هغه وزیر سلطنت وایي نه هغه بلغنه ز سرپرست يم څو راځي به میانه يم زبل شورا نه راي واخلم کرای و نه خلم خپل راځي خپل مزي او شرچې کې نور د مملکت په قصه کې نه ده څه شي وسو کو نه سو یو خپل مزو کې دی یو وای سزا به سبا را باندې حکومت رجب مرور کې بل څوک معرفي کې بل سبا ور کې په دغه یعنی شی قانون متونه د حکومت او ارک څخه روانه ده او لسی جرګه یوازې غک پورته کوي او متضرر ولسته ولست دی نولس نمایندگان خپل ځکه قانون تر داسې لاتون ور کړی موږ د انس کولې اوس موږ ورسو توپک څخه ځکه موږ اجرا خوانې سو دوی په زور چوکې نه ایست کو موږ غو چت کړی اتاست ګوري موږ وزارتونه نه راغړو مینان مخترازي موږ وزارت نه بل ورځ مزید فائدہ می راغلی یو جواب ولسی جګه جواب یې موږ دغه مساعد کړی دا روس ختم ک نو وخت چې موږ خپل د ریس باندې تروس پورې قائم ولر د رئیس صاحب جمهور رئیس صاحب اجرایی په سیاسي ملحوظات په خاطر باندې دوی ساتلی دي او ملت په تباکی د قضاوت ملت کول شي دوی په راګر زمور صاحب هم تاسو استانګي صاحب حبیب صاحب مسله د قانون د سرپرسته د چې استانګي صاحب اشاره درلو دا د قانون تصویب شوه د چې سرپرسته دوه مشتو ډیره سرپرستی نشي کولای د ملي ول په حکومت کې ډیره سرپرستان کلونه کې سرپرسته د عمر کوي لکونه خطر ولرځه وای بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه د مخ شاکر سپتا ستا ولیدونکو ته وکیل سپتا سلامونه احترامات وړاندې کوم وعلیکم السلام خپل حکومت له لومړی ورځې غیر قانوني دی یعنی قانوني مشروعیت نه لري نو د داس یو ادارې څخه چې هغه خپل قانون ته احترام نه لري له قانون مطابقت نه کوي د قانون په لیکول او قانون ته احترام لرل نو دا یو بی ځای غوښتنه به وي د لومړی ورځې حکومت غیر قانوني وو او کله چې حکومت ایجاد شو له همغه ورځې دوی د اساسي قانون په خېټه وختل او دغه نورسته نور عادي قوانين نقص کړل یو له هغه نه د سرپرستی قانون دی سرپرستی قانون هغه واضح صراحت لري چې له دوه میاشتو نسی کولای چې یو څوک د سرپرست په توګه پاتې شي وزارت اداره کې یعنی دلته اوس داسې یو قسم ته انګیرنه پیدا کیږي د ولس سره چې دا د کډرونو قاتل رجال دی که څه مشکل دی یو سړی هم د سیاسي حزب مشري هم د کلیدي وزارتونو مشري هم د اپوزیشن مشري نو سړی بیا هغه د ولسمشر د ادارې او د خپل د ټول په حکومت کې په کل د ولسی جرګه د دولت د یو عنصر په توګه یا مقننه قوه په کل کې یا قضایه قوه د زوف مخکارندوی دی یعنی دوی د زوف سره مخامخ نه وځي کابینه نه دا ځینې ریاستونه دی موینیتونه دی د هم سرپرستان پر مخوړي یعنی څه حقوقي مشکلات نور په دې منځ کې پیدا کیږي یو ستونزه هغه کوم اساسي چې دی هغه د قانوني اړخ د قانون نقص دی کله چې قانون نقص نو تاسو هغه د اداري تسلسل د اداري اجرات قانوني بڼواله د اداري هغه د مدیریت کون کې لازم صلاحیتونه د هغه لازمي کړنې د هغه د ځین امتیازات یا د ګټو څخه خستنه د ټول سلبيږي یعنی په شکل سلبيږي نه ځانمنيږي
وکیل صاحب مخکې د بودیجې نه یادونه کړه، یعنی انکشافي بودیجه کې صلاحیتونه محدودېږي، ځینې مقررو کې دغه صلاحیتونه محدودېږي، چې دا په شکل د اشکالو د ولس لپاره یو دردسر دی. ولې مهم هغه څه دي چې کومه قوه موجوده ده دلته چې حکومت یا اجرایه قوه په دې اړ کې چې دوی نوي وزیران د ولسي جرګې مثلا وو وزیران سلب صلاحیت کړل، هغه وزیران نه سرپرستی او نه حکومت په اړه کوم برخلیک اعلان کړ. اوس ګوره شاکر صاحب، د ولسي جرګې وظیفه هم دومره ده؟ ګوره شاکر صاحب، نه ولسی جرګې خپل دنده نه تر سره کړې. یوې خوا نه ولسی جرګه د حقوقي مشروعیت زیانمن دی، بلې خوا چې دوی مشروعیت هم لري هغې نه هم سمه ګټه نه پورته کړې. تیر ځل موږ تاسې که یادتم راځي شپږ میاشتې مخکې په همدې ځای بحث هم درلوده. په هغو ورځو کې حکومت اجرایه قوې دوی دپاره د بودیجې هغه رالیږلی وه، د بودیجې رالیږلی وه، کلنۍ بودیجه چې تصویب دپاره دوی کلنۍ بودیجه ډېر په عجله ډول باندې تصویب کړه. دوی دپاره یو ښه وسیله وه. په هماغه وخت کې کېدلی سوی چې په ظرف د دوه هفتو کې ولسمشر دې ته اړ کړي چې باید وزیران راولېږي، نوي کسان د نمایندانو په توګه راولېږي تر څو رایه واخلي. دوی هغه لاسه ورکړه، هغه قوه د لاسه ورکړه، بودیجه تصویب کړله او د رخصتۍ طرف ته لاړه. الان کې په هغه وخت کې ابراهیمي صاحب وویل چې موږ به تر هغې پورې رخصتۍ نه کوو تر څو پورې چې موږ وزیران نه یو ټاکلي، رایه نه یو ورکړي ورته. دوی لاړل رخصتۍ پسې. زه فکر نه کوم دغه رخصتۍ به هم را روانې دي، یا شل ورځې یا دوه ویشت ورځې وروسته رخصتۍ ده، دوی به هم لاړ شي په رخصتۍ. له غږ پورته کولو چې مخکې ستانګي صاحب اشاره درلوده چې موږ په وار وار په حکومت باندې غږ کړی چې نوماند وزیران معرفي کړي ولسي جرګې ته، ولې حکومت دا کار نه کوي؟ او ولسي جرګه هم اجرایه قوه نه ده چې په دې برخه کې یعنی یو څه وکړي. نور کومې لارې شته ولسي جرګې لپاره؟ ګورئ، لکه څرنګه چې د ولسي جرګې صلاحیتونه هغه د نظارتي صلاحیتونه دي، په همدغه شکل د دغو صلاحیتونو څخه دوی په استفاده کولو سره په حکومت باندې ډېر لوی فشار واردوي. یو د دې صلاحیتونو دوی تقنیني صلاحیت لري، که چېرته حکومت هر قانون پاس کوي او دوی ویټو کې په وی پرېنږدي ورته، یعنی حکومت په یو شکل د اشکالو دوی ته مجبوروي او چنې ورسره وهي تر څو کسان راولېږي، نمایندان راولېږي، نوي هغه یعنی باور کوي د هغه حکومت یا اجرایه قوه په داسې یو سردرګمۍ حالت کې اوس موجود لري. او دغه ولس بیخي دغه د هغه مشروعیت، هغه ولسي مشروعیت هم نور د لاسه ورکړی دی اجرایه قوه. خلک داسې فکر نه کوي چې دلته د یو حکومتداري موجود وي، دلته د یو سیستم موجود وي، دلته د هغه د مکافاتو مجازاتو سیستم موجود وي. یو سړی مخکې یادونه وکړله، مشخص به زه وایم چې صلاح الدین رباني اوس ولسي جرګه دا توان نه لري چې پولیس مشر باندې فشار راوړي، په اجرایه رئیس باندې فشار راوړي تر څو د دغسې یو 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 بې بندوبار شخص. یو مسله حبیب صاحب، یو تحلیل چې په دې برخه کې شوی دغه ده چې دغه د حکومت ترمنځ وزیرانو پر سر دغه ستونزې یا کړکې چې ده چې حکومت نشي کولی نوماند وزیران معرفي کې، یوه بهرنۍ پروژه بلل شوې ده، ویل کېږي چې دا د بهرنۍ ګټو لپاره تمویل کېږي. فکر کوي په حکومت کې دننه چې کابینه نیمه سرپرسته ده او وزیران نه معرفي کېږي، کومه بهرنۍ پروژه به وي؟ ګورئ، دغه د حکومت خپله سیټ اپ، د نوي حکومت سیټ اپ راتلل، دا ټوله بهرنۍ پروژه ده. نو په بهرنۍ پروژه کې بیا د بلې بهرنۍ پروژې شتون دا یو د خپل حکومت بهرنۍ پروژه ده. د جانکيري په وګو باندې راغله او دلته حکومت نوی تشکیل شو. الان کې د قانون په اساس باندې، د انتخاباتو د رایو په اساس باندې، ښاغلی ولسمشر غني د مشروع ولسمشر رایې اخیستي. دا چې یا د هغه لازم قوت په خپل وجود کې نه درلود، یا هغه لازم جرأت چې د یو رهبر لپاره پکارې ده نه درلود، او د راغې معاملې ته کېناسته او حکومت له هغه سره 55 شریک، یا د خارجانو فشار و هر لامل چې و، نو دا پروژه ټوله بهرنۍ کېږي، ځکه دلته د ولس رایه نه ده موجوده پکې. ولس خپل تصمیم اعلان کړی و، او هغه ولسمشر غني ولسمشر مشروع ولسمشر، ولی ډاکټر عبدالله د ولس په رسمیت باندې نه پیژني، هغه ولسي مشروعیت نه لري. دا چې حکومت د لومړنۍ نه د بهرنۍ پروژه ده، نو د دې دغه کړنې ټولې بهرنۍ ځنې مشکلات هم سدي زنه ردوم. یعنی مخکې وکیل صاحب یادونه ترې نه وکړه چې قضایه قوې ته ولسمشر مشخصا د بهرنۍ چارو وزیر په اړه باندې د نظر ورلېږلی دی ورته، نور هیڅوک هم. دا هم سیاسي تصمیم دی په داسې حال کې چې ستره محکمه د دې صلاحیت نه لري، او ستره محکمه هم یو سیاسي برخورد د قضیې سره کوي. مننه، په دې باندې خو کافي بحثونه شوي دي. کومه قضیه چې ستره محکمې ته لیږل شوې ده، او هم دغسې بې سرنوشت تر اوسه پرته ده، نه ستره محکمې نظر ورکه او نه هم حکومت په دې برخه کې تصمیم ونیوه. ستانګزی صاحب، مسله د ولسي جرګې د صلاحیتونو او د هغوی د وظیفو ده چې یوازې دا بسنه نه کوي چې غږ پورته کړي. په دې برخه کې اشاره وشوه د بودیجې، چې هغه بودیجه یوه وسیله وه د ولسي جرګې سره، ولې وی نه کاروله؟ ګوره، په تالار کې پولیس جرګه کې د ملت استازي ناست دي، که موږ بیا هم فشار په ملت باندې راولو، ده
هغه مناسبه لار نه ده د دل لپاره سره جمهور وزیران معرفي کې موږ بودیجه ټول کو اوس خو زم دغه فشار په ولس باندې ده لکه دا اوس یو شمیر خي چې ګنو وزارتونو تر 12 سلنو ډیره بودیجه نه لګولې دا ډیره مهمه موضوع ده مهمه موضوع ده ده سدلته کچیرته موږ د بودیجه تر سره نوې تشویق کړی دغه مامورین دا کسان سلته د ټول مملکت له سقوط سره موجه کیده موږ مجبور وو په دغه جام تشریف کړی وای س دلته د میلاد غاغو چتی ده میلاد په باندې متضرر کیده دلته موږ انکشافي پروژه اوس خوشحال پسا د بودیجې مصرف سره ده تقریبا په ټوله کې په ټوله عمومي ټوله انکشافي بودیجه کې خو تاسو بلیده س د موږ بودیجه به اوس په هیڅ نو مصرف سره او بل موضوع دا د فشار قرباني څوکي ولس کیږي نو موږ نس کولای سد رجمور لپاره ولس قرباني کړي موږ د ولس استازیو نو موږ بودیجه باندې فشار اوس پولیس باندې فشار اوس رجمور خو خپل کوټ نه پیسې اخیستل لکه د وسه اخلې وزارت مالیه نه خپل پیسې قانوني که غیر قانوني اخیستل د تاس مشکل نو خو ماشونه د مامورینو نه اجرا کېدل او د موږ دغه نظامي سپ په هغه کې باندې کو وخت خلاص د ستنګي سپ چې د وکیلانو تصمیم څه ده څه به کوي بل اخره ګور یوازې نه یو تصمیم پاتې ده هغه په خطر باندې د مملکت تاسو ګورئ چې د اوس لډیر مشکلات او بحرانونو سره په خپل نظام کې تاسو ګورئ چې نور حکومتونه جوړ شوي دي او په خپل منځ کې سره هر ورځ خوري او په خپل منځ کې سره په یو وړو باندې جګی تاسو ګورئ سرپرستی دی والی سرپرستی له هغه وخت نه د ملي وحدت حکومت شروع شوی د سرپرست تر اوسه پورې د نورستان والی سرپرست پاتې ده ک تر اوسه پورې هغه له سرپرستی څخه نه خلاص کېږي په دې اطمینان لرم چې اطمینان کوم ستاسو په تر اخر د دورې پورې هغه سرپرست پاتې یعنی یو دوره 15 کلن به سرپرستی کوي د کرزی وخت والیده تر اوسه پورې والیده اتا په دنه دي توانیدلی چې دغه تصمیم داده س یوازینه داده س ولس خپل غږ چات کی او نور وایس موږ دا دوه رهبران نه دی په کار بس دا غلار په دا نور لار د دشي لپاره نه ځکه س دوی ونس کولای ساغه د ولس په خوخه باندې ساتو ولس وړي هغه کړی وای نو لدنه نور سم رس پر از مو خرابې په خوروانی د کوالی په خوروانی او ابيب سب تاسو باسر سره ټول کې ولس نور باید تصمیم ونیسي او حکومت وایي چې نور منه په کار څډول ز په دې نظر يم چې ولس ګراوګان دي موږ ټول د ولس چې وهو او ولس د زنخ اشخاص او القو پلاس کې دي ځکه ولس ډیر زیات مجبور دي او د همدغه مجبوریتونو نه سو استفاده کیږي زه دا وایم د حکومت غ نسبی مشروعیت چې موږ د نسبی مشروعیت په اړه باندې بحث کوو کلی مشروعیت نسته دي دغه نسبی مشروعیت لپاره حکومت هم باید د غزنی شان په نظر کې ونیسي او ولسی جرګه هم هغه باید لازم ظرفیت باندې کارو کې ترڅو حکومت په شکل اشکارو دي ته اړ کی زموږ چې زیات دا زړه درد کوي او د یو عادي فرد په توګه او وختونه له هغه هم دغه چې دغه یو بی بندوبار خلک چې نن د وزیرانو په توګه دي هم حکومت چیلنج کوي هم د حکومت معاشه تخلي هم د حکومت د امتیازاتونه د حکومت د القابونو د نمونه استفاده کوي او په دغه ولس باندې د سرطان دانی په توګه باندې هادي اقل ولسی جرګه دومره وکي د دغه اشخاص او افرادو نه دي حکومت د اړکې دته پرې چې د ولس د ولګي نمړ شي ولس حکومت اوس ولسته سکړی دی چې کدا ونه کې بودیجه ونو سیګول ډیرمنه کور مدان چراله په موضوع مر سره باس وک غرن لیدونکو لته سم ډیرمنه چې تر دې د مموزه ملتیا کوله تر بیا مو الله عمل شه.